زانور دې سي مزه کوي کنه خو چې پکور کې وته پکړ کې خور او فور دې نو ډېره مزه کوي نه کنه دا دې هم چې دې دا چې کور ته لاړ شي کله وای پټو ته لاړ کله وای غیا غان راړ کله غواغان لپانی مړه دا ولاړم خداوري دته ولاړ خایم او دا ما د شنو سترګو جانا نا او بیلتا نه یار نه را دي خوبونا نن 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 دا دا ته سټاپ شروع کړی دي ولی پس پکور کې کړم ادا جیوا واگی چھ دپٹینہ وڑے واپ دے صاحب تے ولا ری بکنا ما وڑی زے وڑی وڑی نوار نمبر 4 نہ تم پیمان کوئی وڑ وڑ گئی ادھو من تے جٹ دے ادھو با نہ تم وڑو آیا وتا دلانا مڑا تے بچ سیٹ ٹکے نا ادا مڑا کا پرے وا پے واجی بچ کم جی سیش جو دی باسن ہو چھ کلا سٹڑے شون زم بجی جا اگا تین دا کار نہ ہن اولے سونک لگتی دا خو نگی کی پے واجی امانا غا سوری تو تا لگ فیس بوک و گاما غلط پام راشی رضا بشتا بیا بیا پیوزی وکو بلا دی فیس بوک کی دی خلقو سال لاغستی برادر چی رہا بلا برادر چی رہا برادر چی رہا اولا دوی پا گلا پرنٹ چی لنجوار پایا لہ بیس پرنٹ چی لنج زم ورد من اخپل رور سرم یو تصویرو گاما خواہ خورانا نارادا رہی چی بدا ما بس چلو بے رضا کو زبا مو ایم چی برادر چی لنج خدای جی دل تو جی رال میں وہ بدان شرمی کی کہ گشی بات ہے کہ کہانی چل رہی ہے انور دسی مند کہ اور ڈڈی بڑے دی وٹا کے گے اور اور میں بیا رہا لے ور گدی پیری بول رہا تھرما تو پاں لگا تو وہ دل درا والے آو کنے والی مڑا ہے غصہ کے کہ میں خبر ادا کو کیا خبر ماں تو خبر ہی ماں کا مڑا ہے یہ تصویر پڑا سرو گا کی تصویر والی ماں یہ خلق کو فیس بک کے حل اگے سے برادر چن زم ور کم کر مڑا ہے کی برادر کے زم ور پلا رو کو سو پکو کی میخوا ہے اس وجہ ماں تصویر پیو گا ماں یہ بزا یو یو نا نو با خبر رے میشا کنا نا نا نو با خبر ایمان ور وا مدی نا نا یو خیر دے خلق ہے نو کوئی کوئی تو دو گرے برادر چن ور چاہے رونه دی رونه دا رونه دی ولا ستا په رونه خو نه ای ما وای نه ټول دی خای په فیس بک کې وای برادر چې رام برادر چې دا هم او واسم ته غواره وحال به بیان کی دا کوم نه کوم دا صحیح ده دا تصویر خو دی را سره وایستو خو جو سی فیس بک ته اپلوډ کما برادر چې نه ور چې ما تم لګ لایک راځي صحیح ده صحیح ده دا مړه پر فیس بک کې څنګه خره شروع ده را فرند چیلنج او برادر چیلنج او دی عباس او دی هلال ته ګوره مړه پکور کې د سپوکشن جګړې او تصویران ورکوي فیسبوک لا پکور کې پینځه پینځه ځای پخله کیږي او په فیسبوک کې ورکړي برادر چلن مړه خوده او پران ته ګوره مړه داسا کوي یاره او چې زم ورشم د خپل نور سره تصویر باسم چې برادر چلن برادر ورګه خراب برادر چلن خو جوړ شو نه وی چلن د کوم دې ته به ولیکم چې ګول ټوت چلن دا خوش اور خا بل چینا پانسا وی چینا او نو دے تا بس وری کم جی پانسا وی چینا فیس بک لگان کو آہا برادر چینا آہا زنگ دے گاونڈی تا پکی گورا گل توت چینا چنڈائی چینا جو پانسا وی چینا آہا چینا جون نخو خلے لگا لام نور چاہ کے ملا سری سی ہو کم ملا سی پدے گاونڈی ملا سری سی زد زد سم چل کو ماوری والے فیسبوک کی نوی شیر آگلے برادر چیلنج تا زمان سر او سیلپی باسا چی فیسبوک لے وار کما خود ایدی خود خوب آسا مونگ میلا گاوانڈی نتنگو چل تا مونگ چیلنج راکی دا بی خوب آسا خود ای دا آقا گاوانڈی پا تصور خود دونیم زر اللہ ای کسا کمیم کنا چیزی چیلنج ولی ورکو ترازه چی چیلنج ولی ورکو ترازه چی ایلکا زمان چیلنجی مخفل بوده خوخلا لکا دیر لایک بی رازی ور دی پیلی سا چیلنج ورکم حالا اگر گاونڈیاں میرا روان دی پل گاونڈیاں نو چیلنج ور کوما اگر اگر وسم چار چیلنج ور کر راز راز بخیر بخیر گاونڈیاں نو السلام علیکم اج یو چیلنج سیلپو کا چیلنج ور کا چیلنج کرا ہوں چلا کام لنگ یو چیلنج مضبوطی ور مضبوطی چیلنج فیسبوک دا واخی جو نور خلکو یاری کنا دوی بم چیلنج نور غدل خو میخ فخص دا ورک یاد بای ساتي لگا تا خود اندا ولاړی پپټو کی زره پتی کو کی کردما لوبلا کوئی نہ تو کیا کرے وہ تو پر